ما خپل چپړ د خیال نو مور د خیال نو چې وکړل ولیا را دا خو مرغستې ولا نو دا سې د لاس کې دی نه ویل لاس کې دی اصل تر ادا دل تخیجو کنه علی زده خواه خیجه برا علیزہ یا وہ چلی گئی ہیں باقی آ جاؤ دیکھو رشا ماں خاتم آج دیکھو رشا رضا علیزہ